کوم هیوادونه عملاً جګړې ته داخل شوي دي؟ په هغه کې خو په سر کې سعودي عربستان ده. سعودي عربستان خصوصا د اوسنی اټومي تړون چې مخکې یاد کړ د دې مسلې سره، ځکه سعودي عربستان همیشه د ایران رقیب په منطقه کې او دغه رقابت به همیشه هغوی ژوندی وساتي. او یو د مشکلاتو یا د ستونزو نه بیرته ځو، کله نه کله د باید سړی پس منظر ته هم لاړ شي. د سعودي ولیعهد یو ډېره لویه اشتباه چې وکړه هغه دا و چې کله د کورونا د ختمېدو نه وروسته د امریکا ولسمشر جو بایدن په میلیارډونو ډالر دلته د انفلاسیون د له منځه وړلو لپاره مصرف کړ. کله هغه ورغی سفر یې وکړ سعودي عربستان ته، د ورسره په موټ باندې ستړي مسې وکړه موټي، او دته یې ویل چې تیل زیات کړه، تیل استخراج چې د دنیا اقتصاد ضعیفه ده، اما د هغې خبره څخه انکار وکړ. د روسانو پلو ونیو. کله چې جو بایدن بیرته امریکا ته راغی، ژورنالستانو ورنه پوښتنه وکړه چې د ستا خبر ونه منله. هغه ډېر یو ساده جواب ورته ورکړ، منفي عواقب به یې وګوري. د هغه په وړاندې دلته مخالفتونه په امریکا کې هم دي، داسې هم نه ده چې هغه لاس دومره آزاد ده چې هر څه دی وغواړي هغه کولی شي. دلته په کانګرس کې کومو نقاطو دي؟ همدغه مخالفتونه په کومو نقاطو دي جبارخېل صاحب؟ مخالفتونه دا دي چې دا جنګ ولې موږ شروع کړی او دا جنګ ولې موږ وکړو. په خپل حزب کې ورسره خپلو متحدینو د کانګرس نه استعفا وکړه چې موږ اوله فیصله کړې وه چې خارجي جنګونه زموږ جنګونه نه دي، دا زموږ جنګ نه ده، موږ باید په خارجي جنګونو کې خپل ځان داخل نه کړو. او دا یو د جورج واشنګټن چې د امریکا مؤسس ده، یو د هغه د مشورو د نصیحتونو څخه وه چې امریکا باید په خارجي جنګونو کې خپل ځان داخل نه کړي.